2014 وروستم کال د ټاکنو له اړخه یو ریکارډ ماتوونکی کال بلل کیږي. د ټولې نړۍ په څه باندې 80 هیوادونو کې خلکو ټاکنو کې برخه اخیستې ده. اول به دا زده کړو چې حکومت څه دی او کوم حکومتونه بیا ټاکنې لري. حکومت څه ته وایي؟ د یو ځای یا یو هیواد حکومت د یوې ډلې خلکو ټولګه ده چې د ټولو خلکو په استازیتوب قوانین جوړوي او پریکړې کوي. حکومتونه د داسې مسایلو لکه ښوونه او روزنه، د سړکونو او پوځ جوړولو په هکله پریکړې کوي چې د ټولو پر ژوند اغیز کوي. حکومتونه همداراز د هیواد له وګړو مالیه راټولوي او له دې پیسو د ښوونې روزنې موسسو، سړکونو، پوځ او نورو کارونو لپاره کار اخلي. د حکومت کلمه له یونانی کلمې کایبر نن اخیستل شوې ده، یعنی د بیړۍ د لارښوونکي وسیلې یا شترینګ په وسیله د بیړۍ چلول. داسې فکر وکړئ چې حکومت د شترینګ په وسیله د یوه هیواد بیړۍ ته لارښوونه کوي. په اوسني پیر کې ډیری حکومتونه له ډیموکراتیکو یا ولسواکو لارو ټاکل کیږي. دا په دې معنی ده چې ډیری بالغ کسان هر هغه کس ته رایه ورکوي چې دوی یې غواړي پر هیواد حکومت وکړي. دیموکراسي یا جمهوریت مختلف ډولونه لري. کله دیموکراسي او شاهي یو د بل ترڅنګ موجود وي، لکه بریتانیا چې یو مشروطه شاهي دولت لري، په داسې حال کې چې ملکه د هیواد په راس کې وه، خو په حقیقت کې د هیواد د چارو په اداره کولو کې د هغې رول کم و. خو دا پارلمان دی چې د خلکو لخوا ټاکل کیږي، چې قانون جوړوي او ډیر واک ورسره وي. د امریکا په متحدو ایالتونو کې له 1900 میلادي کال راهیسې د حکومت یو فدرالي نظام موجود دی. هر ایالت خپل حکومت لري چې په ځانګړو وختونو یا برخو کې پریکړې کوي، په داسې حال کې چې د قانون او سیاست نورې برخې د مرکزی حکومت لخوا په واشنگټن ډی سي یا پایتخت کې اداره کیږي. کنو خبره د ټاکنو او د امریکا سواله. د امریکا متحده ایالاتونو کې هم ولسمشریزې ټاکنې وشوې. راځئ دا زده کړو چې هلته د امریکا د ټاکنې سیستم څنګه کار ورکوي. په امریکا کې ولسمشریزې ټاکنې هر څلورو کلونو کې یو ځل کیږي. دا ټاکنې د نومبر له لومړۍ نیټې وروسته پر لومړۍ سې شنبې وي. خو د ډیرو امریکایانو لپاره دا هم ممکنه ده چې وختي خپلې رایې په حضوري بڼه یا د پوستې له لارې وکاروي. د امریکا متحده ایالاتونو د اساسي قانون له مخې چې د دغه هیواد تر ټولو لوړ قانون دی، یو کس یوازې دوه دورې چې هره دوره یې څلور کاله وي د ولسمشرۍ حق لري. کله چې رایه ورکوونکي د رایه پاڼې ډکوي، په مخامخ ډول ولسمشر او مرستیال ته یې رایه نه ورکوي. د دوی رایه د ایالت ټاکونکو ته ورځي. دا ځکه چې په امریکا کې د رایه ورکولو سیستم د خلکو ټولټال رایو له مخې کار نه کوي. یو جلا ډول سیستم لري چې نوم یې ټاکنیز کالج دی. د دغه سیستم له لارې په ټول امریکا کې 150 کوچنۍ ټاکنې کیږي. یوه یې د امریکا 500 ایالتونو هر یو لپاره کیږي او بله بیا د پلازمینې واشنگټن ډی سي لپاره. په 48 ایالتونو او واشنگټن ډی سي کې هغه نومان چې ټاکنو کې تر ټولو ډېرې رایې ګټي، همغه ایالت کې د ټاکونکو برخه د همدغه نومان کیږي. د امریکا ځینې لوی ایالتونه لکه کالیفورنیا، تگزاس او فلوریدا ډېر شمېر ټاکونکي لري، خو واړه ایالتونه لکه وایومینګ، ډیلاویر او الاسکا بیا یوازې درې ټاکونکي لري. په ټول امریکا کې ټولټال 538 ټاکونکي دي او یو نومان چې باید ولسمشر شي، د 200 او یا اکثریت یا تر ډېرو ټاکونکو ملاتړ ته اړتیا لري.